سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 40 ویډیو ته موږ راغلاست وایم. دوستانو په تېره 33 ویډیو کې موږ په ایډیټ کې پر سرچ، چیک سپیلینګ، فایند اینډ ریپلیس ټیکسټ، فیل سټروک، کنټینټ اویر فیل باندې کار وکړي. دوستانو نن راځو کنټینټ اویر سکیل په پیټ وارپ، دغه رقم پرسپیکټیو وارپ، پری ټرانسفرم اټو لاین لیرز دی او اټو بلینډ لیرز، پر دې به کار کوو. دوستانو راځم زه به اول یو عکس را خلاص کړم تر څو همدا عملیه ترسره کړو. راځم دلته تاسې وینئ په دې ځای کې اول کنټینټ اور سکیل دی. زه به دا لاک خلاص کړم د لیر څخه تر څو دی کنټینټ اور سکیل په دې ترتیب کار کوي. دوستانو چې ستاسې سره دی د ایمیج یا د عکس انتخابوي، بیا کولی سئ چې هغه په خپل اندازه کې ګورئ په دې ترتیب سره تاسې کوچنی کړئ یا دغه کړئ، خو دی هلته سکیلینګ ورکوي او ستاسې عکس یو څه داسې کوي. نه دا د مختلفو اهدافو دپاره کارول کېږي، مختلفو ډیزاینونو کې کارول کېږي. فقط تاسې دومره یې زده کړئ چې زموږ عکس یو څه سره کش کوي. اوس راځو په کیبورډ کې چې کله تاسې انټر کلیک کوئ نو تاسې د عکس بیرته د عملیه پر تطبیق کوي او کنټرول زیډ بیرته عکس عادي حالت ته راځي. دا کنټینټ اور سکیل دی او بل په پیټ وارپ دی. دوستانو په دې کې موږ کولی سو نقطې مشخص کړو. مثلا زه غواړم چې دا نقطه او دا نقطه او دا نقطه، دا درې نقطې زه چې کوم تغییر و تبدیل پکښې راولم. راځئ هغه نقطه چې فقط راکش کړئ په دې ترتیب، یعنې داسې د عکس داسې جوړوي لکه هغه یو رقم چې اوبو ته لوېدلی یې لوند سوی څنګه سوی. مختلفو ډیزاینونو او مختلفو اهدافو دپاره دا کارول کېږي. وروسته راځئ فقط په کیبورډ کې انټر کلیک کړئ، ستاسې عکس په هغه ترتیب جوړ سي. کنټرول ځای بیرته عادي حالت ته راځي. او بل هم پرسپیکټیو وارپ دی. دی دوستانو عمومي د تعمیرونو د کنجانو د سمولو دپاره کارول کېږي. اوس تاسې ګورئ دلته په دا ځای کې دې موږ ته راښیي چې مثلا تاسې یو عکس اخیستی د یو تعمیر څخه، کنجان یې کاږه راغلی په دا شارټ کې یا څنګه یې کولی سئ د دې لارې څخه یې تاسې اصلاح کړئ. چون زه هغسې عکس اوس نه لرم، زه به دلته تاسې ته په دې ترتیب در وښایم. راځئ فقط خپلې ساحه مثلا ورته انتخابوئ په دې ترتیب. او اوس دوهم سټپ چې بیا دی دا دی چې فقط کارنرونه یا کنجان یې راکش کړي، د عکس تاسې ته هغسې جوړوي. نه مثلا دا عمومي چې یو تعمیر عکس یا کنجان یې کاږه راغلی په شارټ کې یا څنګه راغلی، کولی سئ د همدې له لارې تاسې اصلاح کړئ او سم یې کړئ. داسې یو ډیزاین هم جوړوي. کنټرول زیډ عکس په بیرته چې سي عادي حالت ته راسي. او بل هم پری ټرانسفرم دی. دوستانو د جې شارټکټ دی هغه کنټرول ټي ده. دا ډېر زیات کارول کېږي، بیخي زیات. اوس مثلا زه یو بل عکس را خلاصوم، راځم دلته په دې ځای کې همدا عکس به را خلاص کړم. اوس که چیرې تاسې د عکس غواړئ مثلا یو کونج ته یې کړئ یا بلې خوا ته یوسئ، نو موف ټول کار کوي، خو کنټرول ټي د لارې تاسې ډېر اسانه بیا د عملیې سرته رسولی سئ. دې ترتیب سره کنټرول ټي چې کلیک کړئ او چې د دې ځای به چیرې دی ټرانسفرم، فری ټرانسفرم، کله چې عکس سلیکټ سو نو بیا راځو ټرانسفرم ته. دلته نو ډېر عملیې موږ سرته رسولی سو. یو مثلا راځم په پری ټرانسفرم کې اول سکیل دی چې تاسې کولی سئ خپل عکس یې کړئ، کوچنی کړئ یا غټ کړئ. دا د سکیلینګ کار دی چې مثلا تاسې کولی سئ په سکیل باندې هم د عملیې سرته ورسوئ. بل روټیټ دی چې کولی سئ عکس مثلا وڅرخوئ یا څنګه کوئ. او بل هم دوستانو دلته سکیو دی. سکیو بیا فقط دا نکات یې داسې سره کشوي د عکس. دا هم تقریبا د پرسپیکټیو وارپ او په پیټ وارپ د هغو رقم کار کوي. بل ډیزارټ دی، دی په دې ترتیب ستاسې سره کار کوي. ستا په خپل ځای کې هر یو ځان ته استعمالېږي. بل پرسپیکټیو دی چې دا اوس موږ ووایه پرسپیکټیو وارپ، ګورئ داسې یو ډیزاین جوړوي. او بل هم په ټرانسفرم کې وارپ دی، ساده وارپ دی. دی هغه نکات سره کشوي چې دلته ګورئ داسې انتخاب سوي ورته انټر کلیک کوئ، بیا به ستاسې عکس هغسې جوړ کړي دی. کنټرول زید. او بل هم روټیټ دی. دوستانو دا د زاویې اندازې دي 180 درجې د عکس ماته چې ښکه روټیټ که ګورئ 180 درجې دی د عکس اړوي روټیټوي یا څرخوي.
او بل هم په ترانسفرم کې روټیټ 90 درجې دی نه کلاک وایز د ساعت په اندازه مثلا دی چې شي که 90 درجې وڅرخوه او بل هم روټیټ کانټر کلاک وایز دی هغه په دې ترتیب سره دی تقریبا ترمنځ لږ فرقونه سره لري او بل هم فلپ هوریزنټل او فلپ ورټیکل دی دا هم ډېر کارول کېږي ځینې عکسونه یې مثلا د یو چا مخ یوې خواته ته غواړي چې بلې خواته یې راواړی لکه دا عکس نه اوس مثلا دا مخ د دورې دی راسته لاس دی ته غواړي چې دا چپه لاسته سي نو د هغه دپاره موږ کولی سو چې کار کو په ټرانسفرم کې فلپ هوریزنټل اوس ګور یا په دې ترتیب سره دی دا عکس راوړي چې دا هم ډېر وخت موږ کولی سو چې مختلفو ځایونو کې کار کوو بیرته یې کلیک کوي بیرته یې عادي حالت ته راولي یا مثلا فلپ ورټیکل د یوې بیخي سرچپه کوي دا عکس نو دا ترانسفرم سو بل هم اوټو الاین لایرز دی د ده دپاره به د اوټو الاین لایرز دپاره به زه دلته عکسونه لرم زه به یو دوه عکس چې هغه به زه راخلاص کړم تاسې اوس وګورئ دوستانو زه به دا دواړه څنګ پر څنګ کړم عکسونه دې دواړو عکسونو ته تاسې متوجه سئ په دا یوه عکس کې کوم دا سپی چې دی موږ ته ګوري نه کیمرې ته ګوري او دا کوچني سترګې پټې سوي دي نه او په دا بل عکس کې بیا سپی داسې بغل ته ګوري خو د کوچني سترګې سمې دي نو دا یو شارټ اخیستل سوی دی اوس زه غواړم چې دا رقم سي چې سپی موږ ته وګوري کیمرې ته وګوري او د کوچني سترګې هم پټې نه وي نو د دغه دواړو شاټونو ترمنځ بیا موږ د اوټو الاین لایرز د لارې کولی سو د عملیه ترسره کړو چې دا عمومي د کمرمینانو یا مثلا څوک شاکسان دي د هغو دپاره دا ډېر کارول کېږي زه راځمه دی به بېرته دلته کښېږدم اوس راځم دا دواړه عکسونه به چې شي کو یو ځای به یې کښېږدو او په دې ترتیب چې داسې سي چې دواړه یو ځای سوله د دا لایر لاک به زور خلاص کړم بیا به تاسې دواړه انتخاب کوئ راځو چیرې ایډیټ ته اوټو الاین لایرز ته اوس دلته اټو ورته انتخاب کوي پرسپیکټیو کولیج دا ټول هر ځان ته شاټو دپاره کارول کېږي زه د اوس دپاره اټو انتخابوم دی به اوکې کړئ کله چې دی اټو سوله نو بیا راځئ اول به تاسې وګورئ چې کوم شاټ ته مخه دی ګورئ دا شاټ ته مخه دی دی په دې ترتیب سره دی نو راځئ دلته به موږ یو ماسک ورکړو کله چې ماسک ورکړئ بیا راسئ ایریزر انتخاب کړئ زه به عکس یې زوم کړم تاسې اوس وګورئ هم دغه کوم سپی چې دی هغه کیمرې ته ګوري او هم د کوچني سترګې ورسره سمې سولې نو دا دغسې شاټونو دپاره کارول کېږي چې هغه یو څه فرقونه سره ولري بیا موږ غواړو اصلاح یې کړو تاسې اوس دا دواړه عکسونه چې دي په دې ترتیب سره سوله نو دا د اوټو الاین لایر وظیفه ده او بل اوټو بلینډ لایر دی هم تقریبا د دغسې شاټونو دپاره کارول کېږي او دی د پټو مرچ کار هم کوي دوستانو موږ په اټومیټ کې پټو مرچ ویلی وو چې مثلا موږ څو عکسونه شاټونه اخیستي په هغو کې ځینې شاټونه رېږدېدلي نه دا کیمره زموږ څخه رېږدېدلي عکس شاټ رېږدېدلی راغلی نو هغه موږ د پټو مرچ د لارې سره یو ځای کول او یو داسې عکس موږ جوړوئ چې هغه یو پرفیکټ عکس نه بشپړ عکس نو دا تقریبا اوټو بلینډ لایرز چې دی کوم دا هم هغه کار کوي نو زه راځم دا دواړه چې شي کوم اوټو بلینډ کوم یې سټیک ایمیج دی اوکې په دې ترتیب د یو لایر جوړوي خو په دې کې هم تاسې کولی شئ چې تغیرات راولئ دی ورته انتخاب کوئ په ماسک کې البته ښه زه نه پوهېږم چې دی ولې اوس کار نه کوي خو د ده وظیفه هم دغه ده چې د مرچ د پټو مرچ کار کوي او څو شاټونه موږ ته یو ځای کوي ستاسو له توجه نړۍ مننه دوستانو په بله ویډیو کې به پر ډیپاین برش پریسیټ ډیپاین پیټرن دغه رنګه پر ډیپاین کسټم شیپ او فرق باندې به کار کوو دوستانو اډوب پی ډي اف پریسیټس د الله په امان